که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حال نه و نو تا ته خو مې ټوله قصه یاره کړې وه تبا برباد یاره ټپې رانه یاره نور ورانه ونه شي حاجي صاحب هسې خبرې وکړم یاره هسې به ولاړ یم د سترګو د جنګونو عادت یاره د نیزو او تورو جنگ به دې خوښ نه شي د شیشې په محلونو کې لوی شویه دا چوپاله او دا ملنګ به دې خوښ نه شي جار د پیو د پیروي په شان سپینه نه زما دا سوی رنګ به دې خوښ نه شي جار د پیو د پیروي په شان سپینه نه زما دا سوی رنګ به دې خوښ نه شي تا ټول عمر د انګورو بسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نه شي تا ټول عمر د انګورو بسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نه شي په صراط مستقیم روان ته وایه منیر جان لوپر لپنګ به دې خوښ نه شي نشه یم بې شرابو بې بنګه غنم رنګه ښه کلکه غاړه راکه غنم رنګه نشه یم بې شرابو بې بنګه غنم رنګه دا زړه مې د ایلم د غره د واورې په شان سپین دی یریږه مه زما د مخ د رنګه غنم رنګه دا زړه مې د ایلم د غره د واورې په شان سپین دی یریږه مه زما د مخ د رنګه غنم رنګه ګلاب تنکۍ ځوانۍ مو پکې بایلې ګلاب تنکۍ ځوانۍ مو پکې بایلې زه پوزې له راغلی یم له جنګه غنم رنګه جانانه څو د مینې کلمې به درته زده کم دا زړه به درله ووینځم له زنګه غنم رنګه او نور دغه شعرونه چې په سینه لاس ږدم او په زړه ودرېږم په میخانه کې په مانځه ودرېږم په سینه لاس ږدم او په زړه ودرېږم په میخانه کې په مانځه ودرېږم زما په خپل خدای ښه پوخ یقین دی زه د دنیا خلکو ته نه ودرېږم د چا په حکم زندګي تېروم د چام ساته لکه اوبه ودرېږم که څوک د امن په نوم مونځ کوي نو امامتۍ ته به یې زه ودرېږم مونږ سره د سرو شرابو څکلي روپۍ چېرته دي تاسو په روپو کېږئ او ښکلي روپۍ چېرته دي مونږ د وربشو په ډوډۍ د جمې شپې روڼ کړې مونږ سره په ډمو د شیندلو روپۍ چېرته دي مونږ د وربشو په ډوډۍ د جمې شپې روڼ کړې مونږ سره په ډمو د شیندلو روپۍ چېرته دي تاسو چې څه غواړئ هر یو څیز روپۍ غواړي ما سره بچیانو نازولو روپۍ چېرته دي ربه د کعبې نه تاوېده هم هسې نه کېږي جیب کې مې ستا لوی کور له د تللو روپۍ چېرته دي ستا لپنګ لوپر منیر د هرې سیالۍ پاتې دی ژوند له په مزو د تېرولو روپۍ چېرته دي هغه راته شورو له یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه هغه خو ما ته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما دپاره کړې وه هغه خو ما ته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما دپاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حال نه و نو تا ته خو مې ټوله قصه یاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه خوشه سړک خاموشه شپه اوږد سفر زه او هغه نه موسیقي نه څه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کاوه وار په وار ګوټ پیاله یوه اوف توبه ای های کنه دومره رنګینه او حادثه خوب مې لیده ډېر عجیبه چا کړم راویښ په دې ټپه پیغلو د غره نه ګیډي راوړه زلمي په سره غرمه له خوبه پاڅوي د ژمي یخه شپه وه نری باران ورېدو موبایل وټنګېدو ماله هم خوب نه راتلو بس جور هوا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویلې ته لا ویښې ویل مې جي جناب څوک ویلې ما نه پېژنې ته منیر جان یې که نه
بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېد او بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخیست پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي وو چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی جانانه غم دی مسلمان دی ما د ملا د بانګ نه مخکې پاڅېدم تباہ برباد کا پیزان مومن صاحب ته به یاره دغه شعرونه ډالۍ کومه چې بې زاره یو بې مینته محبته بې زاره یو بې مینته محبته پوی دې نه شومه په پته محبته د حوض د تندې بوی درنه راخیږي یا خرابه یا غلطه محبته مونږ د یو بل د مخونو مجنونان یو مونږ نه یو په غلطه محبته د دې ښار د خلکو ډېرې ژبې زده دي راوزه د دې مالته محبته د دې ښار د خلکو ډېرې ژبې زده دي راوزه د دې مالته محبته په دې چغه دې سل کاله زنداني شم ای د امن ضمانته محبته منیر جان له خو دې زړه خاورې ایرې که منیر جان له مصیبته محبته یو درې شعرونه که راته یاد شو دلته څوک سترګې تورولی نشي دلته څوک سترګې تورولی نشي دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی ته یې زما نه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی ته یې زما نه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی ما نه که اورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دې د ملا کار دی ما نه که اورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دې د ملا کار دی او نور به راته یاره څه یاد نه شي اوس په دې ځای باندې به یې پرېږدو یاره ټپې رانه یاره نور به رانه ونه شي حاجي صاحب هسې خبرې وکړم یاره هسې به ولاړ یم یاره قاري صاحب دا زاړه زاړه باندې بیا مو بس دغه نظم به درته ووایم قاري صاحب و دې نه پس به بیا هېڅ هم نه ها چې مین د مور په غېږه کې سر یخی دی لګیا دی په زړه کې په خندا دی او په ټوکو کې رښتیا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دې ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړه وړه شهزادګۍ په خوی ملنګه پکې ګوره جامې به د امزولو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره 12 پی د یو مړوند بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري پرېښودې به یې سترګو لکه ګې وګې لکۍ وي شین خال به یې ایښودی خاص د وروځو په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي د ډېرې نازکتیا یې اننګي سرخي ښکارېږي که لاس دې ورله ورکو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته کوي چرې ښکاري نو نري غونته کې سره دي د ځمکې په سر ګرځي خو جوړې دي خدای ګو خبرې کوي کولې نو سندرې دي خدای ګو تندی یې داسې روڼ دی چې انسان پکې ښکارېږي سپین مخې آینه د ټول جهان پکې ښکارېږي که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جینکۍ یې د پیزار برابر نه دي پتلو کې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچا خانۍ سره لوپټه به یې په سر وي پتلو کې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچا خانۍ سره لوپټه به یې په سر وي بس ما د دې او دا زما په نوم که او راځه که خوښه دې شوه کورې رامعلوم که او راځه زما او ستا نه نشي خو چا نورو ته به وایم سپوږمۍ به پې جرګه کم او ستورو ته به وایم رباب په پسې وټنګوم ریبار به پسې ګورم مالداره دي نو څوک نه څوک مالدار به پسې ګورم څوک یار به پسې ګورم خو څه لار به پسې ګورم که نه کېده نو داسې بې واده ښه یمه مورې خوبونه دي او وینم به یې وده ښه یمه مورې زما نه نشي نورې نه شونډې سرې نه سترګې تورې بیا که زما زړګي ته ګورې ما له واده مه کوه مورې ښځې د میندو نه زامن جدا کوي